مونږ ته چې ټول د داعش پورې تړاو چې درلوده تسلیم شوي یا نیول شوي دي تر اوسه پورې 215 کسه نارینه دي. د دې نه علاوه 190 ښځې او 200 ماشومان هم دي چې دا 398 کسان کېږي. د تسلیم شوو کسان نه نن دلته حاضر چې کوم یو دي 103 کسه دي او 201 کسه مخکې تاسو ته ښودل شوي وو. نو زه فکر کوم چې دا یوه لویه لاسته راوړنه ده. په دې کې زیات افراد چې کوم وو هغه د پاکستان پورې تړاو لري او څه د نورو هیوادونو دي. ما پیشتر به ولایت فرا بوده اونجا تو کسا پیدا شد دعوت میداد به طرف داعش دعوت میداد. ما هم گفت اونا را قبول کردیم رفتیم خط داعش رفتیم. تقریبا 3 سال 3.5 سال ما خط داعش بودیم. اونجا بوده زندگی کرده خط زنا. بعد ما فهمیدیم که یار ما اشتباه روان هستیم.